هغه کسان چې ګوزڼ وهلي د پولیو واکسینو په هر کمپاین کې خپل اولادونه په دې خاطر واکسین کوي چې سالم راولوی شي او ماشومان یې د دوی غوندې فلج نه شي. خو یو شمېر کورنۍ اوس هم شته چې د اولادونو د واکسین کولو مخنیوی کوي. عبدالرشید د دشتیارچي ولسوالۍ اوسیدونکی دی. د دوی په کلي ولسوالۍ کې د پولیو واکسینو کمپاین ته اجازه نشته، خو هغه خپلو ماشومانو ته په وخت واکسین ورکوي چې فلج یا یې ګوزڼ ونه وهي. لکه خپل کار هم کولی شم، خو بیا هم هغه درد او دغه چې دي تکلیفونه هغه ماته اوسه پورې زما په ذهن کې شته. نو زه چې کله پولیو والا راشي زموږ دروازه دغه کې ټک ټک کې، نو زه خپل ماشومان راباسم او هغې ته واکسین کوم. د هغه پخه اوس په قالب کې بنده ده او د ګرځېدو پر وخت له ستونزو سره مخ وي. نوموړی وایي چې که یې کورنۍ ده ته د پولیو څاڅکي ورکړي وای، نو د نورو خلکو په شان به دا هم سالم رالوی شوی و. قندوز کې د کتلوي معافیت مسؤلین وایي چې اوس هم په ښار کې داسې کورنۍ شته چې د پولیو واکسینو د کمپاین پر وخت خپلو اولادونو ته د پولیو څاڅکي نه ورکوي. مونږ داسې یو کمیټه هم جوړه کړه چې تعداد د هماغه ماشومان چې مخنیوی کوو کورنیو هغه په مرکز د قندوز کې موجود وي. نو په دې باندې مونږ د کمیټو سره خبرې وکړلې، کمیټو مونږ سره تعهد وکړو که کوم ځای کې فصل دی که ماشوم مخنیوی فامیلونه کوي او هغه رد کوي، نو هماغه کمیټه اوس مضافه ده چې هغوی سره همکاري وکړي او هغوی د دې مزایاو نه خبر کې او مونږ سره همکاري وکړي تر څو هغه ټول ماشومان چې واجد شرایط دي واکسین ورته ورسیږي. پولیو یا ګوزڼ وهلي کسان د ژوند په چارو کې د نورو مرستې ته محتاج وي، خو سالم رالوی شوي خلک بیا د خپل ژوند چارې په خپله مخ کې وړي. عبدالرشید هغه ځوان دی چې په ماشومتوب کې ګوزڼ یوه پخه فلج کړې ده. هغه ځکه خپلو ماشومانو ته د پولیو څاڅکي پر وخت ورکوي چې په ژوند کې د ده په څیر له ستونزو سره مخ نه شي. ګلرحیم نیازمن، امریکاغږ آشنا ټلویزیون، قندوز.